بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته رب دی وکړي تر دې دمه روغ جوړ خوشاله او د خبرونې سره اوسئ ګران لیدونکو همدا شپه د تل په سیر نن بیا هم تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو زموږ د نننۍ خبرونې موضوع د ګيري اهمیت ته ځانګړې شوی او خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن ملمه ده محترم مفتی عبدالاحد خاکسار صاحب را سره ده کور دی ودان میچی لزان سره لرو ګران لیدونکو همدا شپه د تل په سیر نن هم کولای شئ د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه له قدرمن مفتی صاحب څخه ترلاسه کړئ د یادونې وړ بولم چې خبرونه دقیق واورئ ځکه دغه موضوع د هر کور موضوع ده په هر کور کې ډیری ورونه په دې باندې خدای نه خواسته هغه د ایمان له دایرې نه وځي په خپل ځانه پکې بحثونه کوي څوک وایي ږیره څنګه ده څوک وایي څنګه ده خدای نه خواسته د بعضې ځوانانو لخوا هغې ته توهین کیږي په دې به نن پوه شو چې ګیرې ته توهین کول بیا څومره جرم دی مسلمان له کمې دایرې نه خدای نه خواسته موږ به منځونه روژې دا ټول به کوو او هسې نه چې د ایمان له دایرې وتلي وو په غور واورئ قدرمنو لیدونکو تر پایه را سره پاتې شي مفتي صاحب ښه راغلاست ستړي مشي هر کله مفتي صاحب راځو که په سر کې په دې رڼا واچوئ چې د ګیرې مبارکې فضیلت په احادیثو کې بیا څومره بیان شوی الحمدلله وکفا وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الاولين والاخرين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد واله وبارك وسلم وسلم عليه جناب قدر من سيرت سبا ولن تاسوتا بیا ګرانو لیدونکو او ریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمت الله بعدن جناب سیرت صاحب زمونږ استاد سودا ټول بدن د دې چلول د دې استعمالول دا د شریعت پر وړاندې کی دي بله ظاهره کې وجود زمونږ دی د استعمال اجازه به منګه د شریعت نه اخلو په کوم طریقې استعمال کوم ډېرې ورونه دا خبره کوي چې زما خپل واک دی زما خپل اختیار دی او ګیره زما واک دی مولا واک دی مولا اکثر خلک دا خبره کوي دا مطلب صحیح نه دی دا مطلب غلط دی ځکه کچیر ته دا ګیره ده وې نو اسلام به پکې حدود نو قائم کړی بله یعنی ددنه ده ددنه ده دومره پریدا دومره مپریدا دابا پریدی دابا نه پریدی نو ددنه ده دا اصل کی او توهین آمیز الفاظ ده چې کوم بدبخت جوړ کړی ده او متاسفانه چې زمونږ استاد معاشره کې خور شوی ده د دې په اړه کې قران عظیم الشان اشارات موجود دي او صریحتن د نبی پاک صلی الله علیه و الی وسلم مبارک په احادیثو کې ذکر ده تفصیل ته شوړی کې به وخلو السلام علیکم ورحمت الله علیکم سلام ستړي مشه مې ربانی پټه مولوی سیاته وعلیکم السلام زما یو پښتنه زما لور دا ما ولا سر نه کال کړي ولی زه غواړم دا او پال دی دا څه دی اوس غټه ده کوړه اوس سره کال نه ده خاتم خا سماده خبرونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکې مخې ته ښه نو جناب سیرت صاحب اولن د خبرې ترازو بعض خلک وایي چې دا ګیره په قران کې بيخښته نه اول به مونږ د قران عظیم شان نه شروع کوو بله چې د دې تذکره په قران عظیم شان کې شوې ده کنه ده شوې د حضرت موسی علیه السلام او داغه د ورور مشهور واقعا ده د هارون علیه السلام هارون علیه السلام مشهور ورور ده دوه کاله مشهور ده سو ګویو کال مشر ده او موسی علی السلام کشر ورور ده خو رتبه د پیغمبري د موسی علی السلام ډیره جګه ده بله ځکه د رسول ده او غ نبی ده اغه د په کلمی او د په شریعت د په کتاب باندې رفتار کوي کله چې موسی علی السلام کوه تور تزي او خپل ورور خلیفہ ګرځي دلتا ورتوای چې تب زما کاروبار دلته سر تر رسای بله دعوت پکې خلک بغلط لارې ته نه پریده بهر تقدیر چې موسی علیہ السلام راځي دغه وخت کې د خلکو د خوشي عبادت شروع کړي موسی علیہ السلام ډیر په قار راځي چې په قار راځي قران شریف وی او القل الواح د وخت کې د تورات هغه تختی او نسخي وګرځولې یعنی په تیزی کې خودلې
واخذ براس واخذ وینیو د خپل ورور اغه سر سر یې ونیو، یجره الیه، ځان طرف ته کشکاګه د ګیر یو د سر نه نیولې د کشکاګې نو ورور ورته وای یا ابن ام، اے زما د مور بچیا، لا تاخذ بلحیتی ولا براسی، اے ورور ما د ګیری نه او د سر د ویختانو نه منیسا. ګیره خو ثابته شو، ګیره ثابته ده، زمونږ نه وړاندې شریعتونو کې ثابته ده، او زمونږ ښکلی کتاب په دې باندې رڼا اچوي. بله، دا سوال د خلک بیخي خپل جیب کې کیدی چې ګیره په قرآن کې نشته. ګیره په قرآن کې شته ده، تا ته معلومات نشته، هغه ستا کار دی چې پې نه پوهېږي. چې پې نه پوهېږي اوس دا خبره یو سړی بوی چې دا خو پخوانی شریعت کار دی، دا زمونږ په شریعت کې دلیل دی که نه؟ نو د دې جواب به مخکې تر مخکې وایم چې هغه شیطانی وسوسې د زړه نه وځي. علما لیکي جناب سیرت صاحب، هر مسله چې د شریعت په مخکینو امتونو کې وا او زمونږ په امت کې ټکر نه لري د شریعت سره، تطبیق وړ ده. بالکل، د تطبیق وړ ده، دا دلیل دی. نو زمونږ په ګیره، زمونږ په دې شریعت کې هم ګیره شته کنه؟ زمونږ د پیغمبر، صحابه کرام، صحابه کرامو د ټولو ګیره وه. نو زمونږ شریعت سره ټکر نه لري، نو چې نه لري دلیل دی. دا د هغې چا دپاره چې شرای من قبلنا باره کې دا خبره کوي چې یاره زمونږ دپاره دلیل دی که نه دی، نو دا دې په کلاو غوږونو واوري، مونږ دپاره دلیل دی. او دغه چې ما ذکر که تطبیق مې ذکر که، دا د علما کرامو د اقوالونه رای به شو دې ته چې نبی پاک صلی الله علیه و آله و سلم مبارک په خپل د ګیر باره کې څه ویلي دي. نبی علیه الصلاه والسلام مبارک فرمایي خالف المشرکین، تاسو د مشرکانو سره مخالفت وکئ، تاسو مخالفت وکئ د مشرکانو سره، وفر اللحا، تاسو خپل ګیر پریدي معاف کئ. بل حدیث کې راځي وفر اللحا، معاف کئ دا ګیر، دا پریدي، او بریتان کم کوي. د بریتانو باره کې دا دوه روایات داسې راغلي چې کټې کوي لکه کمې کوي، یا یې د اندازې سره کم کوي. بیخي لرې کولو باره کې هم د علما کرامو اقوال شته دی، خو مطلب د حدیث مبارک دا دی چې بریتان لڼ کوي او ګیري اوږدې کوي. د دغې زه چې وایم چې اوږدې یې کوي، دا تشریح چا کړې ده؟ امام نموي رحمه الله په شرح د مسلم کې کړې ده چې څومره په احادیثو کې راغلی ده چې تاسو ګیرې معاف کوي. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک چې څومره ویلي دي، امام نووي رحمة الله علیه په شرح د مسلم کې فرمایي و معناها، معنا د دې ټولو دا دی چې پرېږدي دا ګیرې په خپل حال باندې پرېږدي. حتی دې پورې علما لیکي جناب سیرت صاحب، دا بعضې خلک دا ګیره تاوه کې تاوه کې دلته ورکي، علماوي دا منع دی، دا به هم نه کوي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویلي معاف کوي ګیرې، بس پرېږدي کنه چې اوږدېږي. اوس چې رسول الله مبارک وایي مشرکینو سره تاسو مخالفت وکئ، بل روایت کې وایي تاسو د یهودو نسواراو سره مخالفت وکئ. معلومیږي دا چې دا عمل د یهودیانو د نسواراو هم دی. بله، هغه یې پرېښودلې، هغه یې پرېښودلې، هغه ګیرې داسې کټ کولې لکه دا وروسته چې راځو ورپسې. بل روایت کې نبی علیه السلام فرمایي د مجوسو مخالفت وکئ، ګیرې اوږدې کوي او بریتان کم کوي. دا بل روایت دی. دا سلور روایت چې موږ را جمع کو جناب سیرت صاحب، دا سلور وانه روایت په دې باندې دلیل دی چې بریتان کموي او ګیری اوږدې کوي. اوس راځو تطبیقاتو ته چې ویې لګو سره خپلو کې، چې زموږ ګران اورېدونکي پرې پوه شي. تفصیل ته بیره شو، اړیکه لرو له دوبۍ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نجیب الله زموږ غږ اوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. مهربانی. مولوی صاحب محترم نه دا پوښتنه ده مونږه چې زیاتره خلک د ګیرې په اوږدوالو یا په لنډوالو باندې یا د نختونو په هغه باندې لکه زیاتره خلک دغه کارونه کوي چې په ګیره کې نختونه اچي او ګیرې لنډوي او دا یو موټي اندازه شوه، دومره اندازه شوه که نه؟ نو مولوی صاحب محترم نه مونږ دا پوښتنه ده چې دا مونږ ته پوره ویلی چې سمه ده، خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړي. مخې ته موضوع
جناب سیرت صاحب د نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د دې سلورو احادیث مبارکونه علما کرامو تشریحات را پورته کړی دي. ابن حجر رحمه الله هغه په فتح الباری کې چې د بخاری شریف مشهور شرحه ده په هغه کې موي چې د دینه مطلب وافره تند پرې دی چې بس ګری وګدیږي یعنی مطلب دا دی چې کموي ما داسې انداز ته مره سوي چې هغه اسې نوم پیدې ګیري وي او ګیره نه وي. د رسول الله مبارک د خبرې نه دا معنا ده چې تاسو خپلې ګیري پرېږدئ. ورپسې زمونږ استاسو مشهور عالم علامه عینی رحمت الله علیه هغه هم دقه قول ذکر کوي چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د ګیري د پرېښودلو امر کړی دی، بلکې په کنوز الحقائق دی کې یو حدیث مبارک ذکر دی. نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمای الله تعالی یو فرښتہ پیدا کړی جناب سیرت صاحب، وای هغه فرښتہ دعا کوي او دعا کوي هغه چا د پاره او تسبیحات د الله تعالی وای وای سبحان من زین الرجال باللحا، پاکی دا هغې ذات لره چې نارینه ښایسته کړي دي په ګیرو باندې، والنساء بالزوائب او زنانه په کمسو باندې ښایسته کړي دي. یقینا دا دواړه د زینت شیان دي. نارینه د ګیرې سره ډیر خخکاری او زنانه چې دی کنه هغه د کمسو د ویښتانو سره خخکاری. زنانه چې ویښتان کمی نو هغه بدې ښکاري، نارینه چې ګیره لري کی هغه بدې ښکاري. یو خبره به دې د پاره وکړو، بعضې ځای کې به سخته خبره هم کړو، د واعظ کار دا وي چې یو ځای کې به سخته وي یو ځای کې به نرمه وي. تاسو یقین د الله په ذاتو کې ژوند خو پرې دی جناب سیرت صاحب، په مړینې باندې تاسو هغه انسان وګورئ چې ګیرې وي او هغه انسان وګوري چې ګیره نه، زموږ اسمان فرق لري. دومره زیړ پیړ ښکاري بیچاره چې چا ګیره نه، چې چا ګیره نه. ولې دا فرښتہ وایي چې الله تعالی ته ثنا ده چې الله تعالی نارینه ښایسته کړي، نو دا ساده سړی خپل ځان بدرنګه کوي. الله ښایسته کړی دی، ګیره پرېښودلو امر یې ورته کړی دی، پرې مخې ورته ګیره راخېژولې ده. او هغه انسان چې هغه خپل ځان بدرنګه کوي نو ګیره کلی دا د ده ګناه ده. او حتی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک په یو ځای کې پہ لعنت ویلی دی، د دینه باید چې ځان اوساتلی شي. او ابن کثیر رحمه الله ذکر کړي چې قاصدانو کې یو قاصد راغی نبی علیه الصلاه والسلام مبارک ته، دوه نفرو د فارس او د روم خبره کوي چې د فارس بادشاه کسرا ته نبی علیه الصلاه والسلام خط ولیږه د اسلام دعوت ورکه. وای چې کله دا دعوت وکته نو هغه ډېر سي متکبر انسان و، خط د نبی علیه الصلاه والسلام وشکه وای چې زما غلام ماته خط را لیږي. نو هغه دوه نفر راولېږل، نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې لاړ شي زما دا پیغام ورته ورسوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې رااله د دې ګیرې نه وي، رسول الله مبارک چې ورته وکتل ورته داسې د خنزیرانو کارم په مخ باندې کړه دی. ابن کثیر رحمه الله وی ګوره دلته نبی علیہ الصلوۃ والسلام په څومره په قهر شو. هغه انسان چې ګیره پریدي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک داغې نه خوشاله دی، بلکې علامه اشرف علی تانوی رحمت الله علیه ذکر کړي یو دفعه یو سړی راغی ماته ویل چې صاحب د شپې می خوب لیده تم ناس رسول الله مبارک هم ناسته، زر اعظم تاسو سره لاس در کوم، ته لاس راکې نبی علیہ السلام د چلاس ور کوم مخ رانه ګرځي. نو معلومیږي دا چې ما ګناه دا کړی چې تاسو خنیم راغلی زه د مدرسې طالبانو خرچه ور کوم، په دې میاشت کې مې نه دا ورکړی نبی علیہ السلام رانه مخ واړو. اشرف علی صاحب ما ورته ویل چې دې د وجه نه در نه مخ نه دی اړولی، ستا ګیره نشته. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ستا مخ ته کتلی ګیره نشته. نو چې ګیره نشته ده په دې وجه باندې مرزا قتیل یو واقعه ذکر ده چې د ډېر عجیب شاعر تیر شوی ده. بله د عجیب شاعر تیر شوی ده هندوستانو. نو د عجیب اشعار د نبی علیه الصلاۃ والسلام په شان کې ویلې، دغه اشعار د ایران یو بزرگ ته په لاس باندې ورغه چې اشعار یو کته دا خو عجیب اشعار دي، عشق پکې څومره پروت ده، د دې سړي محبت په زړه کې را پاسېده. چرا پاسې د غیز نه روان شو روان شو روان شو هندوستان ته ځان ورسو چې زه به دا سړی وګورم. دروازه وټکوله، پښتنه وکړه دغه کور د دروازه وټکوله، غیر تل چې بیرون وتلی دی، چې بیرون راغی دی آشنا نه ایته ناسته ناس دی ګیره کلی دا عاشق دا عاشق. نو دی ورته داسې وکته د شاعر ته وایو دا بزرګ چې ښا ته خو ګیره کلی که نه، آیا تو ریش مې تراشي؟ هغه ورته وایي آ ریش مې تراشم ولیکن دل مسلمان را نمی تراشم،
زه خو صحیح ده چې ګیره کلومه، خو د مسلمان زړه چې کوم دی که نه هغه نه پازابومه. زه د مسلمان زړه ته ډېر په درون نظر ګورم. نو ده دا ویلی چې دا ګیره لکه چې وړه ګناه ده د هغې نه. اوس هم بعضې خلک ووایي زړه پاک ساته، زړه پاک ساته. نو په دې وخت کې دا سړی ورته وایي، د الله بنده، ته خو صحیح ده چې ته وایې چې زه ګیره کلوم او د مسلمان زړه نه ازاروم، د الله بنده د رسول الله مبارک زړه باندې چې کوم دی چقوکه ښکاږي. دا ته څه وایې؟ دی په هغې دومره اثر وکړ چې میرزا صاحب ورته وایي، وایي صاحب د نن نه بعد به زه ګیره نه کلوم او زه دې د خپل محبوب سره مخامخ کړم، ستا دې خبرې په ما دومره اثر وکړ. هغه ورونه چې هغې ګیرې کلی او بیا له بعضې وخت کې څوک دا بانم کې وي ګیره مې خارخ کې چې زه پرېږدم، نو خود خارخ کې تا خو لس کاره دا مخ دې همداسې پاک صفا دې ساتلی دی چې هغه پاک چې پې د پاسه پوډر هم ووهي. نو ښه، نو چې تا داسې دا ږیره دا مخ دې ساتلی دی، اوس چې خامخا ږیره پرېږدي دا سختي به اوله که چې ته ږیره پرېږدي، ولې دا زموږ لکه چې ږیرې نشته. بعضې خلک دي هغوی بیا داسې وي، جناب سیرت صاحب، چې هغه زما یو شاګرد د پېښور کې هغه داسې سبقونه را سره ویل، خو ځوانان دي هلکان دي. څه وخت کې یو طالب ما ته وویل چې صاحب د ده خو خبرې چې دا مخ پټۍ مالی نه، وایي دا خو ګیره کله کړې. ما ګپ وګڼله، دی بل درس ته کېناست، نو ما یې د صادر تلا چې لرې مې رښتیا ګیره کله کړې وه، ډېر زیات مې طبیعت خراب شو. ما ورته ویل د الله بنده دا ولې؟ وایي صاحب کوم ځای ته چې بس ما مور تله او ورته بیا زما عکس خو دا جلې به ویلې چې دا څه شوړی په مخ باندې پرېښودلې، ورته وایي چې ګیره کله کړه، بس بیا ورسره نکاح کوم. هغه ورته وایي، ما ورته وویل چې خانو تا څه دپاره کله کړه؟ وایي صاحب اوس کلومې چې کله مې وکړه د هغه نه بعد د هغې د زه د به پرېږدم. ما ورته ویل ډېر غیرتي که نه، دا له پلار کره ناسته ده، دومره غیرت در کې دی چې کله دا خو چې راغې بیخي دا مخ به ورته ایسته کېده، بیا به یې پرېږدي. داسې ده جناب سیرت صاحب، ما ورته ویل چې ګوره دا ګیرې خو زموږ هم دي، الله تعالی موږ ته نکاحونه نه دي راکړي، موږ ته الله تعالی ښځې نه راکوي چې تا په دې باندې خپله دا ګیره وبایلله. داسې نه یې په کار جناب سیرت صاحب. دا خبره علامه ابن تیمیه رحمه الله هم ذکر کړی ده، وایي زموږ په وخت کې یو نوجوانو هغه نکاح و واده و، نو دغه واده یې کو چې کله لاړل هلته موږ او تاسو هم دا رواج لرو که نه، په دې خوانه خلک لاړ شي او خوانه بیا ناوې راوړي ډولۍ. دا چې کله لاړه هلته هغې کور والا ته چې ناوې راکوي، ناوې دا هلک نه ولیدلی، چې کله یې ولیدې په مخ باندې ګیره ورته چې دا ږیره به کالی زه ورسره نکاح نه کوم، که دا ږیره یې کله کړه نو نکاح ورسره کوم، که نه نو نه کوم. هغه چې دی الک دا واورې د داوی حافظ قران، هغه وخت سره هغه ملګرو مرته ویل چې زه اوس خو عذر دی نه، اوس ښځه پاتې کیږي، نو ګیره کله که خیر دی بیا به یې پرېږدي. ده ویل صحیح ده، بیرون چې وتم داسې لاړ. هغه چې لاړه خلک منتظر دي چې اوس زلمی رې شي، لاړه زلمی تښتېدلی دی، شپه تېره شوې، په سبا موږ هم راغلو، مې تیمې صاحب زم پکې وم په دې کې، وایي چې راغلو ډېر زیات خفه وو. وایي څلور پنځه ورځې بعد دغه الک راپسې خپله راغی چې صاحب راځئ چې زه زما نکاح وتړه. ما ورته ویل چې واله که تا هغه نه وای چې بیا څنګه هلته تلی وینه صاحب هغې ته نه یې متلی. وایي څنګه چلو شو؟ وایي هغه چې مې پرېښود مسجد ته راغلم، الله ته مې وژړل چې یا الله، ما خو ستا د محبوب په سنتو غیرت کړی، خدای پاکه وشرمېدلم، ښځه پاتې شوه، ما سره د دې خوانه په ورا باندې خلک لاړل، هغې ته وشرمېدلم، الهه څه وکړم؟ وایي په همدې فکر کوم چې ویده شوم، وایي د یو وخت د تهجد وخت راپاسېدلم، تهجد لمونځ کوم، دروازه ټکېږي د مسجد چې بیرونه وتلم، وایي ما نه پوښتنه وکړله چې افلان ته مې ویل چې وایي د الله بنده ستومانه شلم درپسې، نبی علیه الصلاة والسلام مبارک پرون شپه هم خوب ته راغلی او نن شپه هم راغلی و چې زما یو امتي زما په سنتو غیرت کړی دی، لاړ شه خپله لور ورته په نکاح باندې ورکه، مبارک دې شه، زما لور حافظ قرآن ده، هغه هم واخله، او دا قیمتي سورلۍ مې درته راوړې، دام ځان سره واخله، ځي لاړ شه چې کوم ځای کې د کور دی هلته لاړ شه، ما ته نبی علیه الصلاة والسلام ستا په ځای باندې رهبري کړې ده، ما خپله لور درته په نکاح باندې درکړله. په سنتو عمل کې دومره فایدې دي. مننه مفتي صاحب، لنډې دمې واخلې، دمې ته ورځو ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چیرته مزه له خپرونې سره پاتې شو. درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي، مفتي صاحب راځو د ګیرې حکم ته. په صراحتن په اسلام کې اوس حکم څه دی؟ فرض ده، واجب ده، سنت ده؟ ځکه ډېری خلک مسلمانان عادي ګوري، که څه خبره وشي وایي خو سنت دی، نو دا سنت موږ ته ډېر عادیم ښکاري که نه، حکم یې اوس څه دی؟ جناب سیرت صاحب، حکم دا یو علمی قاعده ده زمونږ د علماء کرام فرمایي چې کله حکم راشي حقیقتا دا تقاضا د وجوب کوي، چې کله امر مطلق ذکر شي او سنوري قرینې ورسره ذکر نشي نو دا تقاضا د وجوب کوي. او دلته په دې احادیث مبارکو کې چې نبی علیه الصلاة والسلام په دې څلورو احادیثو کې امر کړی
نو دلته داسې قرینه نه ده موجوده چې هغه د دې وجوب مخه ونیسي. نو چې لهذا قرینه نه ده موجوده چې د دې وجوب مخه ونیسي، فقهاوی ګیره پرېښودل واجب دي. بله، خو ګیره پرېښودل واجب دي په مخ، نه چې په سقاوه کې. بعضې خلک ګیره پرېږدي خو په سقاوه کې پرېږدي، دا نه. ګیره پرېښودل په حمام کې واجب نه دي چې حمام کې وغورځوه، ګیره پرېښودل په مخ باندې واجب دي. مونږ ورته سنت ولې وایو؟ سنت ورته ځکه وایو چې دلیل د سنت نه راغلی دی. بله، رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هغه ګیره پرېښودلې ده، صحابه کرامو لیدلی دی، صحابه کرامو ته امر کړی دی، ځکه ورته مونږ واجب وایو. ما په یو ځای کې دا خبره وکړه جناب سیرت صاحب، بعضې وخت کې یو سړی داسې خبره داسې ښه وانخلي که نه، نو ما ویلې چې دا پټکی سنت د پیغمبرانو دی. نو دا وکړئ ګیره ده، دا سنت د انبیا کرامو دی. نو یو سړی باندې ډېره بده ولګېده، نو ما ته راپاڅېده و چې دا ګیره تا کوم پیغمبر لیدلی؟ ته خواجه اکبر کې ودرول غواړې چې تا ټول پیغمبران لیدلي چې ګیرې وي؟ نو دا د کوم ځای نه وای ته؟ ما ورته ویل چې ښه خبره دې وکړه، او خبره دې وکړه خو جواب به مس واورې، ځکه دا بالمقابل چې په قار شي بیا دنه هر تو پرتو ویلې کې باید چې سوال جواب خو په سړې طریقې باندې. ما ورته ویل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي، مشکات شریف روایت ده دې کوم شته، نبی علیہ السلام فرمایي لس زونه دا فطرت د انبیاو دي. بله، په هغه کې دریم نمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام ګیره یادی، چې ګیره دا سنت د انبیاو ده، دا فطرت د انبیاو ده. فطرت څه ته وایي؟ علما کرام لیکي فطرت هغه ته وایي چې الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فرمایي د دغه انبیاو په فطرت پسې، د دې انبیاو پسې اقتداء تم وکا، فبه هداه مقتدی، د دوی هغه فطرت پسې تم اقتداء وکا. نو رسول الله مبارک وي د ټولو انبیاو دالس اعمالو بریتان به کمول، نوکان به اخستل، ګیره به وګدول. نو ما ورته چې رسول الله مبارک دلته ویلي چې ټولو پیغمبرانو ګیره پرېښودل، اوس تا سره څه کول غواړي؟ چې شرعي حکومت دې وخت کې کنه، او سړی درته ښه برابر سزا درته درکړي د قاضي په لاس باندې، چې ته د خپل دین هم ناخبره، بیا چې یو سړی درته دین بیانې ته دومره په اهانت الفاظو کې چې ته خو پاجابګر کې ودرول غواړي، ولې چې تا دا ټول پیغمبران لیدلي؟ مال ټول پیغمبران مې نه لیدلي، خو ټولو پیغمبرانو دین مې لیدلی الحمدلله، چې هغې خلاصه قرآن دی، د هغې خلاصه د احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم. بل جناب سیرت صاحب، نبی پاک صلی الله علیه وسلم مشهور صحابي دی عبدالله ابن عمر صاحب، هغه وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مونږ ته امر کړی چې تاسو ګیرې پرېږدئ. نو خپله خو یې سل فیصده وه، خپله خو یې سل فیصده وه. بله دادا، چې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک بل صحابي دی ابو هريره رضی الله تعالی عنه، هغه مبارک فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مونږ ته امر کړی چې ګیرې پرېږدئ. دغه ټول روایت که څوک ګوري په شرح د مسلم کې امام نووي رحمه الله ذکر کړی دی، په شرح د مسلم شریف کې امام نووي رحمه الله ذکر کړی، دا ټول روایت جمع کړی دي. او بیا دا خبره سر تر سوالی فتوای د دې خبر راغستلې ده چې په امت باندې ګیره پرېښودل واجب دي. هغه علما کرام چې وی سنت دي، زه هم دغه لفظ دې نه وی چې سنت دي، ځکه د خلکو د سنتو نه اسی یو ادنا سیز جوړ کړی دی. دا سنت په ارزښت نه پوهېږي، سنت په ارزښت نه پوهېږي. خیر، دا کار سنت دی پرېږده، دا کار سنت دی پرېږده، دا کار سنت دی پرېږده. او واده کې چې کوم سنت دی په هغې سر ماتی، هغه نه پرېږدي. مګر دا چې سنت دی، ولې هغې کې خپل خواهشات تړلي کنه؟ بله، هلته هم د سنت پابند نه دی، هلته چې لګي هر ځای کې صاحب ډېر خواږه سنت دي. ښه، خواږه سنت دي، هغه خواږه ځکه دي چې تا ته خو ښکاري. دا خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک خواږه سنت دي، نو ګیره ولې نه پرېږدي؟ دا خو هم سنت دی. نو ګیره پرېښودل په اسلام کې حکم د دې واجب دی جناب سیرت صاحب. دا یوازې نه وایم، دا بذل المجهود کې علامه خلیل احمد سارنپوری رحمت الله علیه، چې دا مشهور او معروف عالم دی د علماء دیوبند نه، او دا د مولانا زکریا رحمت الله علیه استاد دی. بذل المجهود دا د ابو داود شریف شرح یې لیکلی، هغه کې دا خبره ذکر کړې چې دا ګوره واجب دی. خو سنت ورته مونږ ځکه وایو، د دې وجې نه مونږ ورته سنت وایو چې دلیل د سنت نه راغلی، زمونږ خوږ محبوب صلی الله علیه وسلم پرېښودلی دی، او صحابه کرامو کې چا دا ویلي چې دا سنت دی. کدا څه رسول الله مبارک چې بهوري دا کار کړی دی، بس هغه به کو. د دې وجې امام بخاری صاحب مستقل باب تړي جناب سیرت صاحب، باب الاقتداء بافعال النبي صلی الله علیه وسلم، باب تړم په اقتداء کې، د هغه خبرې په اقتداء کې چې د رسول الله مبارک په افعالو کې اقتداء شوی دا مبارک چې بس کو هغه به دی کول. اعلان تین د ابن عمر صاحب اقوال ذکر کوي، افعال ذکر کوي، اعمال ذکر کوي، چې دا هغه کار کو کوم چې رسول الله مبارک کو. ابو هريره صاحب هغه کار کو چې کوم رسول الله مبارک کو، حالن کې ورته ویلی نه دي چې ته دا کار وکا، خو چې رسول الله مبارک لیدره هغه کړه ده. بله، لهدا مفتا به خبره دادا چې ګیره پرې خودل دا واجب دي، او د دینه نه پرې خودل
دا گناه دا او دی ته په کومه باندې قتل روس ته احکام کې ان شاء الله تفصیل تر ازو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. عمر خبرکم بچاول نه ستړی مشه مهرباني مهرباني جناب سیرت ته دا موبایل کې دا سره سندري ویګانې بجانې دي سره جمعه ته دینه مونږ کی یو کنه چا ما سره کتا سره ما سره غنشته ما سره چې ما سره ها بل پښتنه پاس هم دا یو پښتنه سمه ضرور خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکې مخې ته ښه مفتي صاحب اوس راځو دا خو هغه فضایل وو فضایل معلوم شو حکم معلوم شو راځو اوس خبرې خواصلی اوس پکې پاتې دي ګیری ته بیا توهین کول څومره جرم دی جناب سیرت صاحب توهین ته ورسته راځو دا ګیره کلاول خپل بله چې یو انسان فقها او اقوال دي او د احادیث نه ثابت دي دا د پکولاو غوونه باندې ووري زمنګ ټوله وریتون کی ځکه موږ د چا سره دښمنی شخصی نه لرو نه د زمنګ په خبرو نه زمنګ خو په خپې رزول دي زمنګ په جنت پر رزول دي زمنګ په جنت پر رزول دي خو جنت خامہ خان نبی علیہ السلام فرمایي په سختو کې پټته بله او دا ګیره سه سختی غواړي هیڅ هیڅ سختی نه تانه سنه غواړي باځه کله کوی دا قرانه فصل دی وی وه بیا راځي وی وه بیا راځي دا قرانه فصل خو ډیر دي کنه ولی نور قرانه فصل سره لاس کینې چې به دې سره د دښمنی راغستې دا علماء لیکي چې یو انسان ګیره کله دا ګناي کبیره ده او همیشه والے هم کوي پی همیشه والے کوي او لا صغیره ته مال اصرار ولا کبیره ته مال استغفار دي کې استغفار په ده باندې ده د با استغفار وي سره ده دي چې یو سړی دا غني چې دا ګیره سنت ته کله ول ګنا ده ده په ګنا کبیره کې مرتکب ده دا به منی دا به منی یو سړی دا وي چې ګنا نه ده ګیره کلو ده په دې باندې کفر ته رسیږي یو سړی دا غنی چې ګنا نه ده ځکه کلو ما دا خود دا ګنا کنه کړه ولی ګنا ده ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ګیره پر خوده له صحابه کرامو ته په امر کړو دا خو چې کوم انسان دا وي چې دا ګنا نه ده ځکه کلو دا خو بل مقابل د شریعت سره په تصادم کې راځي نو دا وخت کې انسان په دې باندې حلال او ته حرام وي له حرام ته حلال وي انسان د ایمان نه خلاصې اوس دا خبره چې توهین کول ورته څنګه د ستاسو د سوال د جواب مطابق جناب سیرت سے ګیره خو ډیر اهم سنت ده ما مخکې ویل واجب ورته ولا ما وی ادنا سنت ته اکفار الملحدین کې شان ورشا کشمیر رحمت الله علیه ذکر کې مسواک مشهور سنت ده بله ادنا ترین سنت د رسول الله مبارک ته توهین کول دا کفر ده انسان په مرتد کېږي د اسلام نه خلاصي ادنا ترین سنت ده چې یو سړی توهین کوي د توهین بیا ځان ته نخې دی یو قولی دی یو عملی دی دی قولی او عملی ته رسته راځو هم دې ګیره کې لږ خیرو کې پاتې کېږي مثال یو ځوان دی نو ځي سقاوې ته موږ او تاسو ګورو اکثر ځوان هلته چې راشي ول مړه مخ مې ډېر ببر شوی دی هغه چې کله ګیره کله کې بیا بیا پوډر موډر او دا شیان هم پیو وي که نه نو بیا هغه چوکۍ نه چې رادی پلو شي ودرې کې داسې هم ځان ته وګوري چې اوس خخ کارم دغه حالت کې څنګه دی جناب سیره صاحب دی کې د فقهاو دوه قول ډېر مشهور دي اولنی قول لږ نرم دی ښه اغه قول دا دی چې یو انسان را پاسې د ګیره کله کړلو عینې ته ودرې د ویل چې زه خډر خخ کارم د په دې خبره باندې اکبر الکبایر کې ونه خطه اغه کبیره ګناه کې ونه خطه چې دا هغه نه غټه ګناه نشته دی لږه گزاره کړي دویم قول د فقهاو په کې دا دی چې کوم انسان ودرې د عینې ته او په دې نیت باندې چې اوس خډر خسته کارم مزیدار شم وای په دغه ټکی دی کافر دی ځکه چې ما مخ کې هغه تسبیحات د فرښتې ویلې بله چ الله تعالی تسبیحات بیانې دا فرښتہ د الله تعالی تسبیحات ورته وی چې سبحان من زین الرجال باللوحه سنا دا غزات لره چې نارینه خيسته کړي دی په ګيري باندې او ګيره رسول الله مبارک پر خودلي صحابه پر خودلي خيسته انسان په ګيري ښکاری په دې نخ ښکاری نو دا دوه اقوال د فقهاو ګران ورنه دي دا خبره د زړه په غوګونو باندې ووري کګيره کله کله ځان د ګناهګار وګړي و دې وای چې ګناه مې کړې ده بیا هم پکې د پښه کې لار پیدا شي او چې دې وای چې نه او دا ګیره د سی یو ګناه ده ابن قیم رحمه الله ذکر کوي چې دا د سی یو ګناه ده چې شپه ورځ دې زنا یو سړیو کې ختم شي کنه خدای مکا غلا یو سړیو کې هغه وخت کې ختم شي دا ګیره کلاول د سی ګناه ده جناب سیرت صاحب چې د په دغه کې دا تعقیب کې دا سړی عیني ته ګوري غټ شوی خو نه ده بیا کلا کم بیا چې کلا کلا کې و شکر دې بیا چې ګوري بیا کلم وې دا د سی ګناه ده چې همیشه دا انسان شپه ورځ پدې کې دی شپه ورځ پدې کې دی شپه ورځ پدې کې دی شاول الله سی یو قول نقل کړه ده د شاسه یو قول نقل کړه چې کوم انسان بي ګيري وي او هغه په لحد کې کیږي او کله فرښتې ورته سوال جواب ترازي نو ډیر په تیزي په دبانې आवाज کوي دا غي आवाज خاصم کسو ته را دیوال برق ته
आवाज दे सीधे लेकर आसमान दागड़ाजार वो डेर पतिजे पद बांधे आवाज की چ په د باندې आवाज پتیزی و کینو د خاصه ملته نه ویتلې نو جناب ځان د په یو متر زی کی ځان ته پروتي سو ځان ته پروته می تو تور ترک می دا چې یو د پتیزی په आवाज کیسم چې سړی ناسی نه خبرې کې په غړب کې आवाज وکي د یو ډار شي د نه یو غټ وټ شي او کله چې یو انسان ګیروي وای په دغه وخت کې د فرښتې شي سبا حیا لري او دریږي نو بیا سره فطرت د اسلام کوي ورته چې السلام علیکم کویږي ځوان راغله ځوان راغله السلام علیکم بیا ورته چې په خیر علی هر کله دی یعنی جوړې یې دې ته چې سوال جواب په خپله طریقې ورکی او کزدم نه په ذهن ته وتراولي ذهن ته راولي بعض خلک داوي جناب سیرت صاحب پروانه کې ګیرمه کله د خوزړه مې پاک ده دا هیڅ څوک نه وي یو سړی بده شو کی چې کمیس پرتګو باسي بیا دی و چې بس زما زړه پاک ده پټې ما پټه ما بس پروانه کی ما ته ګورې ما ګنا ته به ګنا سړی وای نو پدې باندې دې ګران ورنه خفم نشي ګنا دا او ګنا یې وګڼې نو ان شاء الله العزیز الله تعالی بیا هم د هدایت ورکون کې مننه مفتي صاحب اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله جان صاحب زموږ غاورې ناورم ستړی مشه مهرباني مهرباني محترم سیرت صاحب او تاسو مولوی صاحب وعلیکم السلام مہربانی محترم سیرت صاحب یو سوال خو دغه دی دا موبایل چې دا لکه اکثر خلک چې دا ګیرې ته ډېر اسپک نظر ګوري ښه او بل دا چې لکه آیا دا شریعت کې د ګیری حد مطلقی خیال دا هغه دی چې د ګیری حد منځ ته وایي چې څومره لکه حد کې دا ګیره باید پرې خودلې سمه ده خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي ګران لیدونکو اړیکه چې نیسي د ټلویزیون غږ مو بندوي راځو مفتي صاحب یو خو د ګیری خره ول شو کچیر ته به خوشحالی او فخر او افتخار وکي حکم معلوم شو چې شت جوړيږي الله دې مونږ ته وساتي راځو اوس دې ته یوازې وزګیره خړل نه دي اوس خو په ګیرو کې داسې سټایلونه راغلي و دا خدای بنده یو قسم دې ځکه سټایل دې داسې سټایل دې داسې پکې څخانی مانی دي خو سډيري قصې په دې سټایلونو کې دا سټایلونه چې دوی ورته وایي په دې معنی افتخار کوي ځان ورته خخ کاری دغه سټایلونه بیا سه حکم لري د مسلمان جناب سیرت صاحب استهزاء دو قسمه یو ته قولی وی یو ته فعلی وی قولی دا چې پخلی ورته توهین وکي بله فعلی دا چې هغه کار او شرمه یو سړی دا وی چې ز په ګیره کې خط اچوم دلته او دلته د سیوه ما نور خو توهین ورته نو کوم دې سړی ته ورته لګراوډان شي دا مخکې لمن دې په قینچی کټ کم دا شاته دی وګدی خو توهین دې نو کوم خیر ده دا د عزت لپاره کوم په خکه دیونن خلی هاګه چې دا سړی سو وی توهین توهین دې جناب سیرت صاحب دغه عمل د رسول الله مبارک په سنت کې نشته لهدا تقبیح ده بد ده بد ته سوخنی شي ویلې بعد وخت خلک وی دا مولوی صاحب هم ډیر سختی کوي نه بعضی کارونه کې سختی په کار ده موږ ته شریعت وی سختی وکړي اون څه د مولوی صاحب ځان دین خو نه دی خپل دا زما د ګیره خو نه ده چې ما جوړ کړی ده یا ما دا حکم ور کړی ده خو د رسول الله مبارک طریقه ده الله ورته دا حکم ور کړی ده بل نبی صلی الله علیه وسلم مبارک سنت ته ورپسې دا د جناب سیرت صاحب دا فعلی استهزاء ده فعلی فعلی استهزاء د قص حکم لري لکه څنګه چې یو انسان قولی استهزاء کوي د دین د ځان او ساتي دا باندې دینه کې دی رات اوس دا باز خلکو ګیره دی لیدلی جناب سیرت صاحب دوم رغټه ګیره به چار کونجه جوړ کړی ابل لازم یو دانه ته ولې ماشاءالله خسته دی ګیره خود پرې خود لوي سید مولوی صاحب ابل الله تل خبره دا چی شه مورتل چې نه یو چې ټانګ پانګ یاد کې چې یاد کې د انګریزانو کې وسړی دا غې دي سکی ګیره پرې خود چار کونجه د مګه سکی پرې خود لې وې دا خو د سنت په بنیاد نه د پرې خودلې ډېر افسوس راغې بیا هم څړ کې وجه زخوا پرې خودلې خو دا کنه خلخ په نه دي خبر دلته ډېر خلخ په نه دي خبر زاهد نه خو ګیره ښکاری زو هم افسوس صد افسوس د مسلمان په دې حالت باندې واه مسلمانا ځانته مسلمان وې د محبوب علی السلام د سنت او دعوګری او بیا د شفاعت دعوګری صد پاره بیا دا ګیره کله می کله او بیا دومره ظلم چې دا بیا د هغه ګنده وبو کې ورو غرزيږي جناب سیرت صاحب دا څومره ظلم ده بعضی خلک بیا دې سی وای وای منګه ګیری کالو خو غلا خو نه کو ګیره ورو ګور غلا کوي ګیری والا غلا وکړه زموږ شیخ صاحب دې الله تعالی غریق رحمت کی هغه ویلی وای یو سړی ورته راغی ورته صاحب طالب چې ده دوه غټه ګیره وغلا وکړه هغه ورته ویلی مدرسه کې طالب غلا نه کوي او نه عالم غلا کوي خو غل ګیره پرې خو ده لیوا
دسی وای چې غل ګیره پرې خودلې دسی مو وای چې طالب او دمر ګیره او دغلا وکړه بعضی خلک دا باندې کوي چې موږ نور هیڅ غلط کار نه کوو بعضی غو د ګیره کار دی نه خدام غلط دی کنه او که یو سړی دی د ګیره والا دی غلط کار کوي هغه ګیره ځان ته زیاده او غلط کار ځان ته زیاده یو سړی دا وایي چې صرف ډوډۍ خوره صرف ډوډۍ خوره او به مسکا یا وایي چې او بسکا او چای به نسکي ولی خیر دی زه خو صرف ډوډۍ خورم او به چای خو نسکم نه دا خبره غلطه ده چې شریعت ورته څه وایي شریعت موږ ته دا وایي جناب سیرت صاحب شریعت موږ ته حدود ټاکلي دي حدود یې دا ټاکلي دي شریعت وایي چې د خور سره نکاح نه خو د خاله سره هم نه د خاله لور سره شته بیا درته وایي یوه جلۍ ده نه ستا د خاله لور ده نه ستا د ماما لور ده تا ته جایز ده په څلورو طریقو کې چې کوم قسم طریقه تا د جایز ده ویکه خو لیکن که چېرته دغه جلۍ وی لټوه ستا سره په یو سینې باندې خوله لګولې او شودې سکلی دي په تا حرام ته خو څه کوې چې ستا ورونه هم نشي کولی دا حدود موږ ته شریعت ولې ټاکي اوس نه پوهېږو چې دغه ښځه دې کې دا څه غم راغی چې دغه لږې شودې وسکلې او ټول باندې دا نکاح بنده شوه دې ته وایي شریعت دې ته وایي مسلمان دې کې څه دلایل نشته جناب سیرت صاحب چې موږ په دې کې دلایل وګورو دا خیر د دې د وجې نه د دې د وجې نه پېښور کې یو الکو هغه همداسې وړوکې تقریبا نوې ځواني ته رسېدلی و زه به هغې سقاوي ته تلم دې دپاره چې ویښتان به م کمول هغې سقاوي والا ما ته دا خبره وکړه جناب سیرت صاحب دا د عبرت دپاره دی ورونو سره شریکوم هغه وویلې چې مفتي صاحب هغه بل و چې هغه هلک راغلی و تا ولي دا ما چې سره جنجال وکړه ما ورته ویل چې هو هغه هلک ما لیدلی و هغې داسې کار نه ویلې ګیرې ختلې وه یو قسم هغه پوډر دی دوا دی بلصفا ورته وسه شوی هغه وروړه په دې مخ باندې وی راته ووهه چې دا بیخي ختم شي هغه ورته ویل د الله بنده دا خو سنت دی د رسول الله مبارک دومره اهانت چې ته دا مرداره دوا په دې باندې وهي هغه ویل چې بیخي لري شي زما نه خوښېږي دغه الک لاړه دننه شو لامبلې او ګیره مغه سکړه چې بیرون راووته نو وی ویل چې بس وګوره سونه خه پاک کاری ما ته ویل چې هغه الک درې جمعې بعد راغی درې جمعې بعد وایي چې راغی دوا یې لاس کې وه ما ورته ویل چې ولې وایي چې ډاکټر ته تللی وم ګیره خو دلته ما ورته چې ګیره خو دوسه هم نه ده ختلې وایي دا شونډې داسې کړه دننه ګیره راختلې وه دې شونډو کې دننه د غاښونو بیخ کې راختلې وه وایي ما ته هلته هغه ډاکټر وویل چې دلته پته نه لګي تاسو دوا پرې پورې کړی د دې ویښتانو دا سر اوړېدلی دننه دا چې څوک دیږي داسې به راوځي وایي دوه عملیات یې راته وکړه او یې هغې نه بعد هم راته وایي چې دا ویښتان صحیح کېږي نه هغه ورونه چې په ګیرې باندې ریشخن وهي د خدای نه دې وېرېږي د الله د پیغمبر سنت پورې استهزاء دی نه کوي ځکه دا ډیر لوی ظلم دی ډیر لوی جنایت دی ځان سره مفتي صاحب راځو یو بل موضوع بعضی خلک په یو مجلس کې یو چا ګیری پورې ټوکی کوي خپل مجلس پہ ګرمي ګیره دي لکه فلاده سی او ګیره دي لکه دغزي یا که کور کې زنانه د خپل د خاون ګیری پورې خبرې وکي دم جرم دی بالکل جرم دی فقها او د سیم لیکلي د ګیری نه مرتبه د بریتو کمه ده bale خو فقها او د سیم لیکلي که یو خځې ته دا معلوماتو چې دا بریتان کلول دا هم سنت دی bale او د بریتان کل کلو د خځې ورته چې سونه بده ښکاری دی پاکی شونډې ته دی وګوره وې دا په دغه ټکی باندې اسلام نه وځي ولی وې ته معلوماتو چې دا د بریت کلګړي په دیو چې سنت ته وې دا غ سخترین قول د فقهاو دی ان نرم ترین خو ځکه نه مې چې تا پختنه مانه دسی وکړه نو ګیره خو ثابته ده د دین چې پری ده دا خو ښکاره د امر مخالفت ته چې یو انسان ګیره پری دی او بل ګیره پوری خان دی بل برخ به ارخ ته رازو سقاوی مخ کې اده ونه شو زمون مرونه دي سقاو کې خلیفګان خلکو ته ویخته جوړي ګیره جوړي کمی ګیره خره خلکو ته بیا په ګیرو باندې ډیره خواریم کې ځکه سټایلو نه دي نو ویل تا سونم لګیدلی کنه د سې کاغره ته جوړه کو د سې کاغره ته جوړه په ځان خې نخري کې دغه کګو جوړولو دغه سټایلونو مانیو دغه ګیری خریولو مان دی چې دوی کومه مزدوری اخلي مزدوری څنګه ده دا مزدوری د حرام ده او دی په دې ګناه کې ټول ورسره شریکان دي تعاونوا علی البر والتقوا ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان دا اسم ده ګناه ده دغه کم نایان چې دی چې دا په ګیری کې سټایلونه جوړي یا یې کلی دغه سی په ګناه کې ورسره شریک دي څنګه چې دا بل سره شریک ده څنګه ده ګناه کوي دغه سي دیم پکې شریک دی نایان ورونه دی واوري د سر ویختان دی جوړی خو سټایلونه دی پکې نه کوي مسلمان دی خلکو ته نه کوي ځکه دا ګناه ده بعضی خلکو دلته ویختان پرې خودلی او دې ځینې کې چې کم دی بس وهلی کنه او دا ځینې پاک کړي یا بعضی پکې خطونه چولی دې ته مسلوي په شریعت کې دا ځان بدرنګول دی شریعت کې دا منع دی د دین دی نایان ورونه یو خو دا ارخ شو ته ګیری ارخ شو بعضی ورونه ګیری خري یا یې ګیری پریخ یا یې خریل یا یې پریخ خو دا بریتونه دومره پرېدي چې دا خولې پکې نه ښکاري پټوي
دوی خوراک ساک باندې کوم منفي تاثیر د شریعت له مخې کوي؟ دا بالکل کوي. د نبی علیه الصلاة والسلام د بریتانو په اړه، د صحابه کرامو د بریتانو په اړه داسې راځي چې دا لاندې دا کم خط چې دی د شونډو دا به ښکاره کاو، دا به ښکاره کاو، ځکه چې په خوراک کې دا بریتان ولګېږي دي ته مکروه وي، بیا دا کراهیت ته غورځېږي. بعضې خلکو داسې پرېښودلي، بعضې بدبخته بیا داسې کړي چې پورته هم ګیره کله کړي، لاندې هم کله کړي، دلته داسې بریتان پرېښودلي. عمر رضی الله تعالی عنہ بریتان پرېښودل، جناب سیر صاحب هغې دلته کل کړي وو، نو هغه زینت یې د منځه وړی وو. بله، تا چې دلته نه کل کړي نو زینت یې د منځه لاړ شي، ځکه دلته دا قبضه داسې پاتې شي او دلته داسې پاتې شي که نه د ګیرې سره برابر، نو هغه بیا هغه شو شانه کوي لکه کوم چې دلته هم ببري. دا بعضې خلکو داسې دغه دا بریتان پرېښودلي چې د ګیرې سره بیا نه معلومېږي دلته پراته وي، دا مکروه دی. شریعت دا وایي چې دا لاندې دا خط به ښکاره کوي، بیا د بریتانو هغه ثواب درته ملاوي. مننه. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمة الله. امینی زموږ غږ اوري؟ سلام اوري سر سلام. ستا غږ اورم خور مهرباني. زما یو درې پوښتنې دي. مهرباني. یوه پوښتنه مې دا ده چې زما یو د عمل لور ده، ښه ښه، او هغه چې د ډېرې جرګې ورپسې راځي، هڅه ډېر ورپسې راځي، کله د دین جامه کې سړی د پلار د مور او ډېره ناروغه شوله، مرګ ته ورسېدله. ډاکټران اخرې ملا ته بوتلله، ښه، کله چې ملا ته بوتلله هغې ورته کتاب وکتلو که څه وشه، ورته وویل چې دې باندې کومه لږ تعویز کړی، د مال په کولمه کې ورته قسمت تړلی دی، ښه. آفرین. داسې کوم ذکر راښکاره ته وښه، یعنې د هغې قسمت خلاص شي. او بله پوښتنه زما دا وه، ښه، نو خو قسمت خو یې خلاص دی، تا وویل چې ډېرې جرګې راځي که نه؟ تا خو ویل چې جرګې پسې ډېر راځي، قسمت یې خلاص دی. نو خورې تا وویل چې زما د عمل لور ده او جرګې ورپسې بې شمېره را روانې دي، نو ته څنګه وایې چې قسمت یې بند دی؟ کلم چې جرګه ورته راشي، یا د بلې خوا نه زوابېږي، یا د مور و پلار یې ورته زړه نه وي، همداسې کېږي. هو، نو جرګه به څه وکړي؟ خدای خپله نه ورکوي. ښه، بله پوښتنه. او زما بله پوښتنه دا وه چې هغه دې زما پوښتنه دا وه چې زه هر چا باندې باور کوم، هغوی زه نه خوښېږم، یعنې خوی مې هم بد نه دی، او بل ټول راته وایي چې ته نازولې یې، کله چې ته نامزاته شوې تا به داسې کس سره واده وشي، هېڅ به د ژوند خوشحاله نه وي، نازولې خوارېږي. ښه، مور ته مې وایي دې ته هېڅ ډېر ناز مه ورکوه. ښه، او دې دې قسمت داسې تړلی وله چې خزګاران ورته راتلل، اوس ورته نه راځي، دغه یو کال دوه کاله بس. نو خو همدومره خو ازګاران به و چې هغه کلي کې به همدومره خلک وو، ټول راغلي نه ده ورکړې، او نور به نه وي د کومه شي. سمه ده. خور خپرونه ګوره، مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مخې ته ښه مفتي صاحب راځو. د دې پوښتنې ته لور ته مې سر نه دی کل کړی، اوس د څوارلس کالو ده، او خلک وایي چې جرم دی کړی. دا جرم نه دی، خو یو سنت ته نه پاتې شوی دی. څه باید وکړي؟ ایس دې ونه کړي بس. میم نشي د اخزي خو خپل دغه لري، او دې کونډې چې خیرات اسم په باندې نشته ده، خو لیکن بس استغفار دی وي، او سنت د نه پات دی، نو د سنت مقابله کې د سه زجر عام نه لکه څنګه چې په دې نور حدود کې شته. ها، نجيب الله وي چې ګيري سمره باید پرې خودل شي. جناب سیرت صاحب، د ګيري حد زمونږ فقها او ذکر کړي یو موټه د دینه اخوته، د دینه اخوې اخستې شي، او دا د عبد الله ابن عمر صاحب عادتو، دا د ابو هريره صاحب عادتو، دا د ابن مسعود صاحب عادتو. قوي صحابه، قوي صحابه، چې دا د سوق زمو فقهاو په سینه تړي کنه. بعضي خلک دسم په فقهاو باندې بدګمانه شي، نه نه وي چیرته راغلي دی په حدیثو کې کنه. نو عبد الله ابن عمر صاحب لوی عالم دی، ابو هريره صاحب لوی عالم دی، حافظ الاحاديث دی، هم په صحابه کې، په صحابه کې، نو هغه ضرور رسول الله مبارک په دې باندې کتل. او بعضي خلک جناب سیره صاحب د ګیر اندازه دا موټه خو سیده چې د سیده کنه، او بعضي لښې کوي پاسې نیسي. او نو چې دلته ونیسي چې بېګي خطر یې خو ځینې ښکاري، داسې نه ده، ځینې نه ښکته داسې به ګیرې نیسي. نو د دې نه زیات که چېرته ووهي نو خیر دی، او د دې نه کم بیا نه کوي. نجیب الله بله پوښتنې، نقشونه جوړول پښتو ځواب به دې حاصل کړی، مخکې پرې رڼا واچوله. عمر پوښتنې ته راځو. مفتي صاحب، و موبایل کې چې سندرې وي دې سره جومات ته تګ، او بیا په جیب کې هغه موبایل چې جیب کې وي او لمونځ ورسره کول، د ایمان د روح نه خلاف دی جناب سیرت صاحب؟ لمونځ کېږي، معنویت دی، لمونځ کېږي، خو د ایمان د روح نه خلاف دی. جهانګیر هم پوښتنه کوي چې د ګیرې حد څومره دی، ځواب به ترلاسه کړی. امینه وایي چې زما د عمل لور ده او جرګې بې شمېره راتلې، اوس نه راځي، خو یو ملا ته ورغلی، هغې ورته ویل چې د مار په کلمه کې ستا قسمت تړلی دی، د مار په کلمه کې، اول مار بیا کلمه، کېدای شي په علم دی، هغې به پوهېږي. څه باید وکړي؟
د به کېدای شي عملیات کړي د مارانو نو دی به د هغې ډاکتر پاتې شو چې لا مار کې کلمې مې که نه ولاکې داله چا لیدلی خپله ټوله کلمه کلمه ده نو مار کې کلمه خو په خپل ځای باندې خو دا خپله تیاره کلمه ده به هر حال به هر تقدیر دغه زنانه دغه خور که دې چېرته قرآن شریف ویلی خو د مازیګر مانځه نه بعد د سورت یوسف وایي الله تعالی به د ده په خوښه باندې رشته پیدا کړي که چېرته قرآن شریف نه ویلی اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار دا یې د ورځې یو سل دیارلس دفعه وایي الله تعالی به د ده په خوښه باندې د رشته وکړي مامینې بله پوښتنه ده په هر چا باور کوم خلک بې باوري کوي رامن دي او وایي چې ته نازولې او نازولې ټول تل عمر خوارېږي همداسې ده جناب سیرت صاحب دا د خلکو خبرې دي خو زه به دې خور ته د تسلۍ دپاره یو خبره وکړم علما لیکي چې او عبدالرحمن بابا په شعر کې دا بیا راوند کړی دی چې په بارداره ونه تل ورېږي کاڼي ورته ګوره چې بارداره ونه سکه کومه ونه چې میوه لري په هغې خلک ګزارونه کوي نو کېدای شي دې خور کې به داسې اخلاق وي داسې عادت به پکې وي دی به د خلکو خدمت کوي دا خو داسې معاشره ده که د چا خدمت دی وکړي چاپلوسي کوي او که د چا خبره دې ومنله نو وایي چې دا د ده نه ویریږي که د چا جواب دې ورکوي بې ادبه دی او که چېرته ډوډۍ دې ډېره وخوړله وایي خېټور دی او که چېرته کمه دې وخوړله وایي دا سیاست کوي نو نن سبا داسې دی چې په یو کې دې هم څوک نه پرېږدي خو اسلام حکم دا دی خلکو سره احسان کوه نو احسان به کوي ته داسې کار کوه چې ربي انی مغلوب فانتصر دغه آیت یاد کا او دا د ورځې یو سل دیارلس دفعې وایه نو الله تعالی به دې عزت کې اضافه وکړي مننه مفتي صاحب اخر کې یو دقه وخت لرو که په دې رڼا واچوو چې کورنۍ مور او پلار د کورنۍ مشر رور د کورنۍ یو حاکم شخص څومره مسؤول دی چې د هغې د کورنۍ غړي ږیره خری جناب سیرت صاحب د دوی خپله خپل مسؤلیت ته دې متوجه شي زه ورته صرف یو اشاره کوم کور کې چې کله پیاله ماته شي ټولو غږ جیږي مور په قار وي پلار په قار وي ورور په قار وي خور په قار وي که چېرته په کور کې دیګ مات شي همدغه علی هذا القیاس بیا خو یوه جمعه جنګ روان که په کور کې دا ګروپ مات شي نو یوه جمعه جنګ روان دی ښه چې د رسول الله مبارک سنت مات شي نو په دې څه بلا لګېدلې او بیا وایي کور کې بې اتفاقي ده او بې برکتي ده موږ ته دعا وښایي خود به راځي او بیا خلک وایي چې په دې باندې اثر نه کوي نو اثر به پرې خود نه کوي چې تا داسې پرېښودلی چې زنا ورته جوړ شي ته خو دا مسؤلیت لرې یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا ای د ایمان خاوندانو ځانونه خپل اولاد د اوره وساتئ دا مشر چې دی دغه وخت کې دا مشر د کاره نه دی خپل مسؤلیت یې نه دی ادا کړی خفه دې نشي په دې باندې خو دا مسؤلیت د دوی ادا کړي الله به د دوی نه پوښتنه کوي په ورځ د قیامت کې د دغې ګیرې په اړه چې پوښتنه کوي د دې پلار او د ورور او د مور نه به هم مننه مفتي صاحب د خپرونې د پای شپې تاسو مننه کور مو ده ګرانو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وئ تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تر هغې مو په لو یو مهربانه رب سپارم هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ له لیدلو مو مننه